ملګرو په نن ویډیو کې به تاسو ته د احساس سیریال اداکار اولیا د ژوند په اړه معلومات درکړم. نو د ویډیو تر پای را سره پاتې شئ او د نورو داسې ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تر ټولو مخکې تاسو ته درورسي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. ملګرو تر ټولو مخکې درته وایو د دې پوره او اصلي نوم پریتیکا راو دی. دا د مای په 9مه په 1992 کال کې د هندوستان په کرناټکا کې پیدا شوې چې اوس مهال یې عمر 10 کاله دی. دا د مسلک نه یو اداکاره ده او په 2010 کال کې د لومړی ځل لپاره فلمي نړۍ ته راغله. خپلې د مکتب زده کړې په کنورټ ګرلز های سکول کې ترسره کړې او د پوهنتون زده کړې په سوپیا کالج فار وومنس ممبئی کې ترسره کړې او بیا د اداکارۍ د زده کړو لپاره امریکا ته لاړه او هلته په نیویارک فلمس اکاډمي کې خپلې زده کړې پیل کړې. ملګرو د دې قد 1.5 سانتي متره دی او وزن 150 کیلو ګرامه دی. د سترګو رنګ یې نسواري دی او د وېښتانو رنګ یې تور دی. او اوس به راشو د دې شخصي ژوند او کورنۍ ته. ملګرو د دې د پلار نوم دیپک راو دی او یوه خور لري د امریکا راو په نوم چې دا هم یو اداکاره ده. تر اوسه لا مجرده ده او واده یې نه دی کړی. دې تر اوسه په 9 سیریالونو کې کار کړی چې د سیریالونو له ډلې څخه احساس سیریال او سلام عشق سیریال دغه سیریالونه یې نو بیا ډېر کامیابه شوي. او اوس به راشو د دې آیت ته. ملګرو دا د سیریال یوې برخې جوړولو په سر 55,000 هندي کلدارې اخلي چې په 2003 کال کې ټوله شتمني 5 میلیونه ډالر ده. او ملګرو دا تاسو په ټولنیزو رسنیو کې هم فالو کوئ شئ چې دا د انسټاګرام اکاونټ دی. او دا د 2003 کال نوي انځورونه او دا د ځینو سیریالونو نمونه هم را سره وګورئ. نو ملګرو ویډیو تر دې ځایه وه. ویډیو څنګه او په کومنټ کې ضرور وایه. که ویډیو مخ خوښی نو لایک کومنټ او شیر کول مو هیر نشي. د داسې نور ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. د ویډیو تر پای را سره پاتې کېدو نه مو یو نړۍ مننه. تر بیا د خدای پامان.